بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، امید کوم چې ټول بخیر. واجد هاشمی په ایمیزون ورچوال اسسټنټ باندې زموږ کورس شروع دی. تر اوسه پورې په منګه 15 ویډیوګانې اپلوډ کړې دي. 15 نمبر ویډیو 15 نمبر ویډیو چې کوم هغه زموږ د جنگل سکاوټ په ایکسټنشن باندې و. دا هغه کم فیچرز چې هغه موږ ډیسکس کړی دي په ډیټیل سره چې په کم فیچر څنګه کار کوي. نه زموږ ویډیو چې دا په زمونږ پروډکټ کرایټیریا باندې را، یعنی کرایټیریا وبګي صحیح. زه به تاسو ته د انیبلر والا چې کوم کرایټیریا دا غنن خېما، یعنی چې په یو پروډکټ په هغه کرایټیریا باندې پوره نو موږ باغه خرڅو، یعنی هغه موږ له وینینګ پروډکټ ثابت کېدای شي. ټیک ده. خپل پروډکټ خپل کم نه ویډیو چې دا غي ته وځو. دا غنه مخکې کته سم یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ. واجد هاشمی په نوم یوټیوب چینل دی، دا سبسکرایب کړئ چې پښتو ژبه کې سونم ریلیټډ ویډیوز دي د پیسو ګټلو او ټول به تاسو په دې ملاويږي. اکچولی خپل ټاپک لننځو نو سبو کو ګورې دا غي تصویر د انیبلر والا دا زما سره پروت دی. زه به تاسو هغه راوړم. ګورې دا دوانه چې دي کنه دا د یو کې مارکیټ هم دی او د یو اس ای هم دی. ټیک ده. نو یو کې باندې موږ الریډي کړل کنه. صرف موږ ته ودا مسلې چې مطلب ډالر او پاوند نو خبره وای کنه. نو هغه موږ ځان ته کلیر کو. ها د دې کې ګوره ټول نه ولنې سره پروډکټ کرایټیریا مطلب دا دی کنه چې موږ په یو پروډکټ کې دا خبرې ټولې یې کنه. نو هغه پروډکټ به موږ خرڅو. ټیک ده. اوس اولنې خبره دا ده کنه چې موږ پروډکټ په ټولز چې کوم دي جنگل سکاوټ یا هیلیم 10 پای کې موږ په ریونیو باندې سارټینګ نه کوو. مخکې موږ څنګه چل کوو؟ موږ به یعنی پروډکټ جو هغه موږ په ریونیو باندې سارټ کوو. موږ چې $7,000 سیل نو موږ ته وخایا یا د سینو دي څه بنا کوو. ټیک دا ورنه خبره دا شو. دا بنا کوي. دویمه خبره دا ده کنه چې موږ کم پروډکټ ګورو او موږ سرچ کو پروډکټ هانټینګ کوو او پاغي کې سو ریویو سونو 3 sellers having less than 200 reviews and top 10 in top 10. ٹھیک ده چې په ټاپ 10 کې صحیح درې داسې سیلرز دي چې دا غو د 200 نه ریویو کمی. دا شان سیم د یو کې ولدي هغه موږ چې درې داسې سیلر دي چې 400 نه ریویو کمی. صحیح درازي په دې خبره کوو چې تاسو به بیا ډیر نه کنفیوز کیږئ ځکه ما تاسو هغه بل دا ایکسپلین کړی دی الریډي. ها درې داسې سیلر چې دا هغه د مطلب د 400 نه ریویوز کمی. ټیک ده. نو راځي دا کرایټیریا چې دي کنه دا پریکټیکلی ګورو. د څه به تاسو یو ویم او پریکټیکلی ګورو. ها امیزون اوکې amazon.uk UK مارکیټ ته لاړم. ټیک ده. ها دا یو کې مارکیټ ما ته ښکاره شو. ګورې زه به اوس یو پروډکټ سرچ کوم. هغه ته به زه ګیمینګ چیر به ویم. زه صحیح شو ګیمینګ چیر. اوکې ګیمینګ چیر په کلیک کوم. خو دې ټایم کې لګ نیټ سلوي ګیمینګ چیر و ویلی کوم. ټیک ده. زر هزار الریډي ګور دا ماته اوس کو زه اوس پروډکټ هانټینګ کوم کنه چې دا ماته شو زه به دې چل وکم د جنگل سکاوټ هغه کم ایکسټنشن چې دی هغه په اپلای کوم. ګوره دا کې زه خپل پاسورډ ورکم. دا چې لګ ټایم وشي نو پاسورډ تیریږي. ډن. ها مفتا اسماعیل خو وای چې مسکه خو خیر ماته چې په دې ټایم پروت ته ما سوتن دی نو په دې ټایم چې اسکل مزه کوي. ها اوس ګورئ زه به څه کوم جنگل سکاوټ والا به زه رن کوم. ټیک ده. ګورئ دا به اوس رن شي. اوس موږ خپل کرایټیریاز ګورو چې موږ ته الته انیبلر والا کوم کرایټیریا دا هغه سوی او هغه دلته زموږ سره میچ کیږي کنه. که میچ کیږي موږ باقي پروډکټ خرڅو. ټیک دا به زموږ سره صحیح یو وینینګ پروډکټ وای. خو په دې ټایم اوس صرف دعا کوئ چې انټرنیټ سم چلیږي نو موږ ته دا ویډیو چې دا زر وشي. ښه ګورئ دا اوس ماته شو. ټیک ده. ګیمینګ چیر باندې الریډي موږ هغه ویډیو کې په دې باندې موږ एग्जांपल ورکړی وي. ګوره ولني کرایټیریا سو یو لیټس چیک دیٹ ریویو سو چې دریو سیلر سونه less than 400 ریویوز په اولنی ټاپ 10 کې. صحیح ده. په ټاپ 10 کې چې درې ګوره دا 1 2 3 او 10 پورې دا راغی. خاوس پدې کې اکثر د سی پروډکټ راشي کنه چې دې سره ریلیټډ نه هغه د دې کې نه بیا کراس کوی. ټیک ده. چې کوم سره ریلیټډ نه هغه د دې کې نه څه کوی کراس کوی. لکه دوستو مې دا پروډکټ خوده لکه پدې کې ټول ګیمینګ چیرز دی. ها amazon.co سوی something went wrong with your download. اوکې ها ګوره زه وایم چې دا پروډکټ چې دی کنه دا زما سره ریلیټډ نه دی. ګوره زه به دا بیا لر کوم دي چې
دا کراس کوی ته صحیح ده. نو دا پکې هم یو خبره ده ځکه چې ستاسو دغه نه خرابېږي. ها ګورئ دا 10 سیلرز دي. اوس زموږ اولنۍ کرایټیریا څه ده وایي چې دیو ریویو صحیح هغه د 400 نه پکې کمي. ګورئ دا ریټینګ څنګه کوئ. ریټینګ چې دی که نه ریټینګ نمبر دا یو شو د 400 نه کم، دا 2 شو، ښه 3 شو، 4 شو، څنګه چې موږ 10 خو کراس کړی نه دی، 4 شو د دې ځای کې پورې 9 دی کراس کړی، ښه 4 شو. اوکې سمې کو کرایټیریا والا 4 اور 5 یعنی دا کرایټیریا چې دا کنه دا زمونږ دی میچ شو لکه دی پروډکټ کې دا یو شته. اوس دویمه کرایټیریا څه ده هغه زمونږ دا ریوینیو والا. ریوینیو کې موږ ته څه خبره کوي ګوره 5 out of 10 sellers having revenue more than $7,000. اوکې $7,000 نه چې دا چا دلته کې ډالر دی الته کې موږ اوس یورو حساب ما تاسو ته کې لګ به تاسو په دې کې نه کنفیوز کیږئ صحیح ده. وایي چې $7,000 نه د 15 سیلر اوسئ ریوینیو پکې سی وای. نو راځي چې اوس هغه وګورو. ګورئ اوس موږ ریوینیو سیشن ته لاړ شو. ګورئ دا کوم سیکشن چې دی دې ته راشه په دې کې ریوینیو کم دی. ها دا یعنی منثلی ریوینیو څنګه کوئ بس ښه دې څومره 7,000 نه. نو ګوره په دې کې ګوره 1 شو دا دی والا بای فنې که سره دی ملشه دا اوس په ډالر کې دي که نه نو حسابېږي خیر صحیح ده. ګورئ ځین چې 1 شو دا 58 چې دی دا هم الریډي $7,000 راځي. 2 شو 3 شو और دا دی والا 4 شو سو شو دغه 10 تر ورسېدو که نه یو او 10 تر رسېدلي یو. نو په دې کې لکه مطلب آلموسټ پور دي نو خو موږ وایو چې نشته. نو دویمه کرایټیریا زموږ څه شوه میچ نه شوه ټیک ده. چې میچ نه شوه نو موږ اوس دا بله کرایټیریا وګورو او که نه موږ بل پروډکټ هم کتی شو. راځئ اوس موږ وایو چې په دې کې زموږ یو کرایټیریا میچ نه شوه زه دا پروډکټ نه خرڅوم. زه به څه وکړم ښه زه به وکړم بل پروډکټ په سرچ کړم پمپ اوس ښه دا یو سرچ کړو چې دی څه وایي. نیټ لږ شان ټایم اخلي نو په دې سره سره به ورته زه چیمس کړم او دا زموږ د کار به سره هم کېږي. زما په خیال کې ډېر دغه شو ښه سوري یور ایمیزون شورټ از امټي. اوکې سوري دا ولې نه کوي یاره نیټ ډېر زیات سلو شوی دی. ښه دویم نمبر دغه چې کومه زموږ وه ریوینیو والا مطلب موږ دا وایو چې دای میچ نه کړه. اوس په نمبر 4 ته موږ ځو. نمبر 4 دا به اوس په ریبل کې موږ ګورو ټیک ده. نمبر 4 څه وایي چې ایوریج پرایس یې نه دی هغه د 11.99 نه والا $39.99 پورې ټیک ده. یعنی زموږ سره بله کرایټیریا دا یوه ده. ښه اوس دې خدای وکړي چې دا کم دغه دی دا کولاو شي نو چې موږ پرې خپله ډیټا اپلای کړو. ها دا راغی دی صحیح ده. دا په پاس دا دغه دی هغه داسې لکۍ شانتي نه هغه ده دا هم ډېر ښه خرڅېږي. ښه اوس زه په دې باندې څه وکړم خپل ایکسټینشن پې رن کړم ټیک ده. چې ایکسټینشن رن کړم دا به اوس ما د دې ډیټا راوالي. اوس په زه خپل هغه کرایټیریا بیا ګورم دلته چې کم پروډکټ باندې میچ شو نو مطلب لکه دغه زموږ سره څه شو وینینګ پروډکټ شو. دا ګوري 1 by 1 به تاسو ګورئ دا د دې پرایس دا خبره راته وکړم که نه پرایس ځکه د 11.99 نه والا 39.99 په دې منځ کې په کار دی که نه چې په دې بیا خرچه ډېر راځي. یعنې ته یو پروډکټ والي هغه په $100 باندې دی ټیک ده. په $100 ته په چاینا کې واغځه ځکه موږ سورسینګ د چاینا نه کوو که نه د امیزون دا په چاینا کې تا په 100 واغسل ته پې کسټم راغی او بیا پې نورې قصې مسې راغلی او هر څه سره پې انکلوډ شو نو چې بیا په دې ته خپل ایریا ته راورسئ بیا د امیزون ویر هاوس ته رسئ یا ډایرکټ د هغه ځای نه امیزون ویر هاوس ته رسئ نو مطلب دا ته بیا ډېر ګران پرېوځي چې تا په 100 اخیستی نو کم سے کم په $150 یا په $120-130 تا ته پر دانه میلاو شوه نو هغه بیا مطلب ستا ډېر زیات انویسټمنټ غواړي نو چې په دې منځ کې نو ته پکې ریوینیو هم ډېره سیوای مطلب ګټه به دې پکې سیوای ټیک ده. نو ځکه موږ له په دې کې پکار دی. ها ګورئ اوس اولنۍ کرایټیریا زموږ هلته کې څه وه چې ریټینګ یې نه دی هغه د څه نه کمي
د 400 نه موږ واجی کمی کنه دا خو دغه ولده کنه یو کې ولده نو بدی چې خکم نو خیر ده سم مثلا نشته نو ګوره دا زمون کرایټیریا میچ کوي په ټاپ 10 کې د ټول نه 500 کې کم دی اوکے صحیح شو ها ریونیو والا تراشه ریونیو والا موږ ته سوي چې تاسو سو کوي چې مطلب 70,000 ډالر پکې کنه نو ګورئ بدی کې ریونیو منتلی ریونیو چې دا کنه دا دونه دا 6000 خدا یورو دا یورو دا ټیک نو ډالر نه دی نو دا ماغه میچ کوي ټیک دا لکه دونه سیل شته ها بل به اوس ماته څه وي موږ خبره دا د ایوریج پرایس تا وکړه ګوره ایوریج پرایس وسته دی موږ ګورو ایوریج پرایس د دې موږ ته یو دلته کې خای ګوره which average price دی $15 دی نه دا زموږ میچ کیږي وګوره $15 دی ایوریج پرایس دی او اوس په ټاپ 10 کې موږ ګورو د په 14 خرڅای دی په 9 خرڅای دی په 22 خرڅای دی په 15 خرڅای دی په 17 خرڅای یعنی دا زموږ سره میچ کیږي د 39 نه پکې هم غټ نشه دا دریم کرایټیریا هم زموږ میچ کړه اوکے ها دا سلورم سوري لیټس گو ټو نمبر 5 اوکے یعنی پنځم نمبر کرایټیریا ته ځو ها already دی هغه یو مس کړی دا دغه ښه competing products باندې ما بل اوس تاسو خبره کړوا چې no more than 2000 یعنی هغه ما تاسو ویلو چې داسې پروډکټ بیا نه سلیکټ کوو چې پای کې مطلب ډیر زیات فرق نو بیا دلته صحیح په پرایس کې هغه پرایس وار جوړیږي نو پرایس وار به هغه نه جوړوي ټیک دا competing products په نه دا کوی دا هم تاسو مطلب کلیر ده دا ما بل دا خبره کړوا ها سرچ والیوم چې دی کنه هغه مینیمم سونه 10,000 exactly نو 10,000 exactly سرچ والیوم ټیک دا چې دونه خلکو دا صحیح سرچ کړای نو دا ګوره دا ایوریج سیل رینک چې دی دا 80,000 دی نو یعنی مطلب دا یو ښه پروډکټ دی د دې کرایټیریا په بیس باندې ها وس نمبر 7 باندې سره Amazon as a seller چې no more than 3 and top 10 چې په ټاپ 10 کې نه دی ګوره په ټاپ 10 کې Amazon پکې په سیلر کې نه درې پیری ٹھیک ده لکه دا چې دی کنه دا پروډکټ وسوک بی ای کې سوک بی ام کې سوک Amazon خرڅای کنه Amazon په خپل خرڅای نو چې Amazon په خپل کله خرڅای او په ټاپ 10 کې درې ځله راغی نو هغه پروډکټ به نه خرڅوي ځکه داغه د Amazon سره سي مطلب ته بیا مطلب مقابله نشي کولای Amazon په خپل خرڅای نو هغه سره مونږ بیا نه راځو ها دا موضوع Amazon as a seller ورو چې درې پیری په ټاپ 10 کې راغی نو موږ وایو دا پروډکټ نه خرڅاو اوس نمبر 8 ته راځو برانډ ډومینیشن دا ماته سویل دی برانډ ویریشن او ډومینیشن او دا یو خبره ده کنه ګوره دا خبره نه ده چې برانډ پکې ډومینیشن یو شانتي برانډ ډیر خلک نه دا کله کوز یو برانډ والا دی کنه دا زما چې دا وایلډ والا وایلډ آټو والا دا یو جدا دی بیا سکیزم والا جدا دی ایچ والا جدا دی پیډون والا جدا دی نه نو په ټاپ 10 کې چې دی کنه نو برانډ ډومینیشن نشته ټاپ 10 ګوره ټاپ 10 ته موږ د دې کې وراشو سره برانډ ډومینیشن پکې دونه شته هم نو بغیر دې دوه نه چې د دوه پکې یو شان برانډ خرڅای نو ټول جدا دي خپل برانډونه جوړ کړی دي ټیک ده نو دا پکې زموږ بل یو کرایټیریا میچ ولا ټیک ده نمبر 9 چې دی کنه هغه ګوګل ټرند دی سرچ frequency shall be about 25 and Google for past 3 years د دریو کالو لپاره به صحیح چې سیل فریکوئنسي هغه صحیح هغه بل 25 نه باوي ګورئ اوس په دې په کوم چې موږ کم ځای نه چې په دې ایکستنشن چې دلته کلیک کې کنه دلته کې سرچ ټرند راځي په دې په کلیک کوي ٹھیک ده چې دا ورته کولاو شي error okay again let's try again error خو ورکه ځکه چې پاکستان دی کنه ګورئ بیا سرچ ټرند ها دا په دې کې اوس error ورکي so we are sorry but you have sent too many requests to us recently please try again later دا اوس ما به ټرای کوله کنه نو دا غي د وجه نه انټرنیټ سلو دی نو ته به ټرای نه ډیری کړلی نو سوې رستو دغه کا خدا به کولاو کې دا زه د زو د سی ما چې دا کولاو کې کنه دلته کې به یو ګراف دي چې تر دي شي ګراف چې هغه کې به 25 لیکلې او 40 په لیکلې او 50 په لیکلې چې 25 نه لپاسه او 5 سال کې 5 سال بس سلیکټ کړئ نو دا غي مطلب دا شو چې تاسو چې دا پروډکټ دی کنه دا د ګوګل سرچ کې مطلب صحیح دی ٹھیک ده نو دا به یو تاسو کرایټیریا چیک کړئ ها ګوګل ټرند والا مو شو بنائیں گے بیا په نمبر 10 کې چې دی کنه دا
سیزن نه سیزن سیزنالټي یعنی په سیزن باندې چې کم شی ډیر خرڅیږي لکه زه اوس وایم کنه په ګرمۍ کې د بیچ غاړي هغه دغه نه هغه میټونه شانته دا د انګریزان ډیر دي کته ګوره هغه په ایمیزون باندې دغه ځای ته بیا لاړ شي کنه دا چې کوم سیم ځای دی دې ته لاړ شي دلته به سرچ کې چې بیچ میټ अब सर्च کې بیا به دې کی طرح شي دا سرچ ټرند وای چې سرچ ټرند پته وای کنه نو هغه بدل تر روالي هغه دغه نه دي هغه کم میټونه چې دي هغه به دي خطري او بیا برا کو شوي خطري او بیا برا کو شوي دا مطلب دا د سیزنل شیزونه دي مطلب کله دی خرسيږي او کله نه خرسيږي کله خرسيږي او کله نه خرسيږي یعنی په ګرمۍ کې خرسي یا په وړي کې نه خرسيږي نو مطلب دا دی چې سیزنل ایټمز ومنګه نه خرڅو ټیک دا دا و چې کوي ها نمبر 11 چې دی کنه ویټ به ګوره ټیک دا 11 ویټ مطلب دا دی کنه هغه تاسو ما ال بیز کې ویلو نو ویټ موږ د دې کې نوم کته شو دلته کې راځي او اپشن بلی په دې پسې راځي ټیک دا کو تاسو هغه پیډ دغه نو بیا تاسو هغه دلته شو شي هغه ویټ چې دی کنه هغه د 1.5 ال بی نه دی سیوا په کار نو مطلب هغه رستم بیا موږ ډیسایډ کولای شو خو دلته ګوره ټیک دا چې دونه غټ ویټ والا شی موږ ته نه دی په کار ځکه بیا په باندې امیزون زموږ نه ډېر زیاتې پیسې علي نمبر 12 چې دی پروډکټ ریټینګ چې دی کنه چې 4.2 نه برو نو هغه مطلب 10 سیلر کې 4.2 نه برو نو هغه پروډکټ په صحیح لکه فار ایگزامپل راځي ګورو ها ریټینګ د سنګوي اورنه 4.4 4.4 4.4 4.4 4.2 4.5 یعنی 4.5 نو تا وګوره دا چې دی کنه دا یو خ پروډکټ دی ټول 4.2 نه په بره دي صرف دا یو پور دی دا صرف پور دی نور بیا پور والا 4.2 او بیا دې څنګه لاندې دا 3.7 راغله خدا مطلب 12 نمبر لاین کې دی نو یعنی doesn't matter اوکې ها دا مو شو 13 نمبر چې دی کنه ویلیو ایډیشن اپلیکیبل دغه مطلب دونه ضروری نه دی باقی دا یو پاتې شو دا ګوګل ټرند والا په دې ما تاسو پوه کړئ ټیک دا چې ګوګل ټرند داسې شي نو هغه تاسو په دغه ځای کې خپل چیک کوي تاسو براشي مو کو بیا هم څه مسله هو زبر بیا په دوباره هم وکم ټیک دا نو د نیکسټ ویډیو پورې خپل هوست واجد هاشمی له اجازه ورکړئ د الله پامان